ټوپۍ په سرول په مانځه کې د دې شرعي حیثیت نشته. نو زما په سر باندې خو چونکې ویښته شته نو ټوپۍ ته څه ضرورت دی؟ زما سر خو پټ دی. چې په دین اسلام کې دا ټوپۍ په سرول دا نشته، دا صرف مولیانو خپل ایجاد کړی دی. ټوپۍ په سرول په دین اسلام کې نشته او دا د مولیانو ایجاد دی. او دا هم ورسره وایي چې د ټوپۍ هیڅ ضرورت نشته، نه په مانځه کې او نه د مانځه نه بغیر. ځکه چې یو سړي په سر باندې یختی نو سر د پټولو څه ضرورت دی؟ بس یخته ولې کافي دي که نه؟ داسې کار دی که نه؟ اړومبۍ خبره خو ځان سره یاد ساتئ چې ټوپۍ دا د مولیانو رواج نه دی، دا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم طریقه ده. او چې څوک د نبي علیه السلام د طریقې نه خبرې هله ورته پته لګي. هغې نه پس ورته چا د احادیثو مبارکه و مطالعه علامه ابن قیم رحمت الله علیه په زاد المعاد کې، امام سیوطي رحمت الله علیه په د هغې فتاوه د الحاوی للفتاوی په هغې کې مستقل په دې باندې بابونه جوړ شوي د ټوپۍ باره کې چې ټوپۍ استعمالول په دین اسلام کې څنګه دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټوپۍ استعمال کړې وه که نه وه استعمال کړې؟ صحابه کرامو ټوپۍ په سر کړې وه که نه وه په سر کړې؟ په دې مستقل بابونه دي. یو حدیث تاسو ته پیش کوم چې صحابه کرامو حضرت انس رضی الله تعالی نور صحابه کرام ډیر زیات وي، ډیر احادیث په دې باندې موجود دي چې نبی علیه الصلاه والسلام په پټکي هم استعمالو، ټوپۍ به هم استعمالوله. څنګه چې نبی علیه السلام پټکي استعمال کړي دغه شانتي ټوپۍ استعمال کړي. صرف دونه خبره وه چې نبی علیه الصلاه والسلام به کومه ټوپۍ استعمالوله هغه به کلکه وه. کلکه دا مطلب چې په خپلو پنډو به ودرېدی شوه، په خپلو پنډو به ودرېدی. مطلب چیپړ او دا پسته ټوپۍ نه ده په سر کړې. دا نه چې دغه ناروا دي، ناروا نه دي. په نبی علیه السلام طریقه دا وه چې کلکه ټوپۍ به په سروله کومه چې به په خپل پنډو باندې ودرېدی شوه کومه ټوپۍ. یوه حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ هم داسې ټوپۍ استعمالوله. دا د دوو کتابونو چې کوم روایات دي هغه درته پیش کوم. وایي موږ هم داسې ټوپۍ استعمالوله د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې چې هغه به کلکه ټوپۍ وه، په خپلو پنډو باندې به ودرېدی شو. دا د مولیانو رواج نه دی، دا د چا رواج دی؟ جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو. که څوک نه مني راشه دنیا احادیث ورته پرې وښیم. خو زه چې اوس هغه ټول بابونه ته ذکر کوم خو ټایم به په هغې کې لړ شي، نو صرف خلاصه مې ته ذکر کړه. دویمه خبره ده چې دی وایي چې سر پټول ټوپۍ په سرول په مانځه کې د دې شرعي حیثیت نشته. نو داسې نه ده. اصل مسله دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله ټوله زندګۍ کې چېرته سرتور نه دی پاتې شوی سوا د احرام د حالت نه، او یو بعضې داسې ریئر کیسز راغلي په هغې کې نبي علیه صلات وسلام بغیر ټوپۍ پاتې شوی. نور نبي علیه صلات وسلام مبارک طریقه دا وه چې مسح به هم د سر کوله نو داسې بیا وکړه چې زما ویښته ښکاره نه شي. داسې به نبي علیه صلات وسلام مسح کوله لکه څنګه زمونږ هم داسې یو طریقه د بعضې خلک کوي. پټکو والا تاسو علما کرام به لیدلي هغوی داسې کوي. نبي علیه صلات وسلام په زندګۍ کې چېرته سرتور نه پاتې شوی سوا د عمرې نه. یو څو نور حالات و هغه یو څو راغلي په زندګۍ کې چې هغې کې نبي علیه صلات سفر کې یو څو حالتونه راغلي داسې، او یو حالت داسې راغلی چې نبي علیه صلات وسلام ویښته چا لیدلي وي چې هغه ویښته داسې دي د نبي علیه صلات وسلام. نور چېرته هم په احادیثو مبارکو کې نشته چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم چېرته سرتور پاتې شوي. یوه. دویمه خبره چېرته هم داسې نشته چې نبي علیه صلات وسلام مبارک چېرته په سرتور باندې مونځ کړی دی. داسې د نبي علیه صلات وسلام په ټول سیرت کې نشته، داسې چېرته په یو حدیث کې نشته چې نبي علیه صلات وسلام په سرتوره مونځ کړی دی. سر پټول دا پکار دي، که په یو رومیال باندې، که په ټوپۍ باندې، او که دې نه په یو لوی څیز باندې چې بهتر څیز دی پټکی، په هغې باندې ویښته پټول پکار دي. آخري خبره ده کړې ده ډېره عجیبه او د عقل سره ډزې کړي دي. ډزې څه ویلي دي؟ دا دلته چې کوم اعتراض شوی دی که نه چې زما په سر باندې خو چونکې ویښته شته نو ټوپۍ ته څه ضرورت دی؟ زما سر خو پټ دی. دا داسې کار شوی و د نن نه یو 10 کاله مخکې یو کرنل راغلی و فوجي و، هغه وایي زما په سر ویښته شته، مولي صاحب ورته ټوپۍ په سر کړه. وایي زما په سر ویښته شته، بس چې کوم ځای کې ویښته بس هغه کافي دي د پردې لپاره. مولي صاحب ورته بیا د پرتوګ مو باسه. څه وباسه؟ دا پرتوګ دې مو باسه. پوهېږئ په دې خبرو مقصد څه و د مولي صاحب؟ هغه څه وایي چې زما په سر ویښته دي، بس ویښته د هغې د پټولو لپاره کافي دي. مولي صاحب ورته وایي دا پرتوګ دې م لرکه بیا دا دې څه له اغوستی دی؟ هغه پوه شو، بیا راغی معافي وغوښته. وایي زه کرنل یم، داسې په دغې وي زه کرنل یم. هغه ورته جنرال ضیاء الحق ته پېژندو، ما هغه هم نه دی معاف کړی، ما هغه هم نه دی معاف کړی جنرال ضیاء الحق. ای به کرنل به یې ځان له وایي. خبردار چې دا د عقل سره ډزې دي، دا کمې خبرې چې ده کړي دي. ښه لکه قرآن او حدیث هم ټچ کول پکاري، د هغې سره لس من عقل هم پکاري نه اله کار کېږي. او چې عقل هغه هم دې چټا کوي او علم هغه دې پاوي نو په داسې به څه کې دغه دې بیا جوړېږي.